Bismillahir Rahmanir Rahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. Entropy. Thermodynamics, chapter 10, last topic. Entropy. Lawal, the entropy logics is the key. Urustu bia چې هغه څه او ټول explain کو. The entropy زه به تاسو ته تقریبا د entropy څلور definitions کوم. 1 2 3 4. هر یو definition په خپل خپل ځای ټیک دی. نو پکار دی چې موږ ته د هغه logics clear وي. زمونږ سره په 1856 کې رودلف کلازیس هغه یو کانسپټ ورکوي انټروپي ستوي د په دې سیستم کې دننه تاسو سیستم پیژنئ سلندر کې چې کوم ګیس مالیکولز دي په دې کې یو پراپرټي د هغې ته انټروپي وایي د انټروپي لاجکس داسې ورکو فار ایگزامپل دی وایي که فرض که زما سره یو باکس دی دا باکس شو په دې باکس کې زما سره بالز دي دا بال دی دا بال دی دا بال شو دا بال شو ورسره سره کې بلیک بالز دي دا یو شو دا یو دی دا یو دی دا یو دی ته دا باکس کنسیډر که ایز ا سلنډر او بده کې چې دا کم بالونه دي دا د هغې ګیس مالیکول شو فار ایگزامپل بیا به زه داسې ووایم ها دریم دا پکې هم څه بالز دي وګورئ تاسو ته په یو آرډر کې ښکارېږي او ښه ډېر ځای پکې خالي هم دی بل ته ایزیلی پیک اینڈ ډراپ کولی شي دا ته یم ریډ بال راواله دا والا سر ګرین راواله دا راواله او ښه په آرډر کې پراته دي دیس از کالډ آرډر اوس تاسو په خیال که زه دا باکس راوالم او دا داسې وړقوم د آرډر نه به چېرته لاړ شي ډیس آرډر څه مسلې به جوړې شي مسلې به دا جوړې شي بیا به ترتیب دا نه ترتیب ختم څنګه چې تا ته وختي په آرډر کې ښکارېدو ریګولرلی ارینج وو اوس به داسې نه په یو ځای کې پروت دی ریډ جو بل ریډ دلته پروت دی بل ریډ دلته پروت دی فار ایگزامپل دلته پروت دی یو بلو دلته دی یو دلته دی یو دلته شو یا یو دلته شو نو دا د آرډر نه راغی دا د آرډر نه کوم فارم ته لاړ ډیس آرډر نو دوی دا زموږ سره چې کوم سیستم دی په ده کې مثال دغه ګیس مالیکولز دي نو د یو پراپرټي شته مور آرډر او سو لیس آرډر او په اصل کې د لیس آرډر یعنی ډیس آرډر نستا انټروپي وایي څه نوم ته وایي او چې کله یو سیستم دا ډیس آرډر نسته تلو موږ به د انټروپي څه شوه سیوا شو او که زه هم چې د آرډر طرف ته راځي انټروپي څه شوه کمه شوه دا لاجیک شو یو کانسپټ دا شو دویم کانسپټ به د صحیح دا کانسپټ خو داسې شو سمپلی اولنی ډیفینیشن انټروپي په اصل کې څه دی پیمایش کول د څه ډیس آرډرنس ان ا سیستم په یو سیستم کې ډیس آرډرنس څومره راغی دغه میجر کول دیٹ از کالډ انټروپي د دې یو بله خبره هم وکړه وی څنګه چې پریشر والیوم ټمپریچر انټرنل انرژي سټیټ ویریبل دی موږ ویلو نو داسې دا خبره هم ډېر اهم ده په سیستم کې دا خبره میټر کوي چې د مالیکولز لیس آرډر دي که مور آرډر دي او دې سره به د سیستم په سټیټ کې سره راځي چینج نو دوی اټ از آلسو ا سټیټ ویریبل دم سټیټ ویریبل دی څوک انټروپي د چا په شانتې پریشر والیوم ټمپریچر انټرنلی او دغه پنځم شو انټروپي او په څه باندې ریپرزینټ کوو په ایس باندې ټیک شو دا یو بل مسله هم شته او هغه دا ده د وی کله چې زموږ سره یو سیستم په ارګنایز فارم کې دی ارګنایز مطلب لکه داسې ارګنایز دا ډیس ارګنایز نو دغه شان په دې سیستم کې چې تاسو وایئ چې کله دا سیستم په ارګنایز فارم کې دی په ده کې دا انرژي سټور پرته ده خو کله چې دی راځي سپریټ فارم ته خورېږي خورېدو طرف ته چې ځي نو دی ډېر زیات ان یوزفل فارم ته روان دی لکه یو سمپل مطلب در کوم
زما سره 15 لکه روپۍ دي خو زما سره په دې جیب کې پرتې دي، زما په اکاونټ کې پرتې دي، زما په اي ټي ایم کې پرتې دي، زه په اني ټایم اني ورک کولی شم ښه بېغمه. زما هغه 15 لکه روپۍ دي، زما هغه 15 دي خو 50,000 د یو سره دي، 30,000 د بل سره دي، 1 लाख د بل سره دي. څوک ماته وایي پلانکې کار وکړه دا خو 5 लाख روپۍ لګي ستا سره شته، خو زه به لږ سوچ کوم چې شته خو 30 د یو سره دي، 50 یا شته یا به یې راکوي یا به یې نه راکوي، مطلب مسقسې شته. روپۍ زما دي ګورئ خو مسله ده پکې کم چې زما سره په دې جیب کې دي، زما سره په دې بینک کې دي، دا یو شان ویلیو ده، همغه روپۍ دي زما روپۍ دي د بل چا نه دي. خو چې کله ګډې وډې پرتې دي سپریډ آوټ فارم ته ځي، ډسپرس ته ځي، انکانسنټریټډ ته تلي، هغه بیا مسله جوړه کړې ده. د دې دغه خبره کوم کوي او یو اهم خبره به دی بار بار ریپیټ کوي، اهم هغه دی تاسو هیټ انجن ویلو، په هیټ انجن کې یو هارډ باډي بله وه کولډ باډي، د ده سره به هیټ موږ چې دا هارډ باډي دنه به هیټ فلو شي، څه به ورک ته لاړ شي او باقي به کولډ. نو که ایز ا هول دا ټول سیسټم دی لږ سوچ وکړئ دې خبرې ته، د دې هارډ باډي سره چې کومه انرژي وه دا په یوزفل فارم کې وه، خو چې کله دا سپریټ شوه ورک ته لاړه او باقي چا ته لاړه سراونډینګ ته. یاد وساتئ ستا سره هغه هیټ شته دلته ورته تی واپس کار نشي اخیستی. د یو بله خبره دا کوي که نه چې څومره دا انرژي د کانسنټریټډ فارم نه ډیس آرډر فارم ته ځي خو سپریډ آوټ دی ته وایي څومره دی سپریډ کیږي نو دا به مور اینډ مور ان اویلیبل وي. ولې به ان اویلیبل وي؟ تاسو ما ووایي ما تاسو ته وایي که نه پیټرول ټیک شیز دی، پیټرول هر سړی پې مطمئنه دی په ګاډي کې مې پیټرول نه ډک دی، نو تا ته پته لګي دا هغه انرژي په یو فارم کې پرته ده فکس. خو ګوره مسله ده که ته یې یوز کوې نو تا له ورکوي خو ډېره حصې ځي څه ته سراونډینګ ته او بیا نشتي ګورې واپس د هغې ته کار نشي اخیستی. لا آف کنزرویشن اف انرژي ګورې فالو کېږي خو یو مسله پکې ده د مور یوزفل فارم نه چېرته روانه ده لیس یوزفل فارم ته. نو د یو کانسپټ دا ومو وی څومره چې دا سیسټم ډسپرس کېږي خورېږي نو په دې کې هغه یوزفولنس کمیږي، ان اویلیبلټي اف انرژي پرووایډ کېږي. ما تاسو مثال د پیټرولو درکو چې یو لرګی دی، لرګي پراته دي ته مطمئن یې په دې کې انرژي سټور ده، خو که دغه لرګی ته سوځې تا له خو ستا له څه کار وکړي هغه نور هیټ لاړ سراونډینګ ته یا ضایع شو، واپس ګورې د هغې تمه مه ساته ته واپس کار نشي اخیستی. نو بل کانسپټ د دې دا شوی A thermodynamic quantity represent they هم څه represent کوي unavailability of systems thermal energy for conversion into په سیسټم کې هیټ شته خو ګوره چې تا سپریټ شو فلو یې وکړه نو بیا یې ګوره مه په تمه کېږه تا له واپس کار نشي کولی. نو دغه قصه به دی څومره چې سیسټم ډس آرډر نه ته ځي د هغې انرژي به خورېږي او چې خورېږي تا ته به لیس اویلیبل کېږي فار ډوینګ یوزفل ورک. دا بلې دریم نمبر ډیفینیشن اټ از د میجر آف څنګه چې مته اوس وي هاو spread out څومره spread out شو نو less spread out less entropy more spread out more entropy or entropy mean disorderness ٹھیک شو or disorganized energy is in the system. څلورم نمبر ډیفینیشن مونږ عام طور د سیسټم دپاره چینج ډسکس کوو، چینج په انټراپي کې څومره راغی هغه ډسارډرنس چینج لاول دومره اوس دومره شو نو دا مونږ ایکسپلین کوو. نو څنګه به وایو change of entropy برابري heat divide by average temperature. څه مطلب دی خبرې د یو سیسټم په change in entropy چې ده دا به ډیپینډ کوي په amount of heat gain یا amount of heat loss at a given average temp په دې به ډیپینډ کوي چې په یو given temperature د څومره heat loss کو یا څومره heat څه کو هو لاجیک هو دی که یو سیسټم heat loss gain کی پلس په شي که نه شي نو چې پلس چینج ان انټراپي هم سا پلس مطلب انټراپي انکریزز انټراپي when the system is cooled down when the system is cooled down the cool down مطلب هیټ پتی وزي نو پلس کا ماینس او د نیگیټیو چینج انټرا مطلب چې انټراپي څه شو کم شو. یو ام سی کیوز تاسو وایي موږ یو سیسټم انټراپي په کومه طریقه کمولای شو نو انسر د کول ډاون کا د څه کا کول ډاون نو څه وایي
change of entropy Q divided by temperature. څنګه به وای change in entropy depend on the amount of heat gain plus या so loss at a given average temperature. अब د سره که زه ډاریک یو خبره ولیکم ساين convention ډاریک plus minus به کله اخلو change of entropy. If Q is added to a system, no, then change in entropy will be positive, mean increases, and vice versa. Vice versa matlab heat is removed from a system, the change in entropy will be negative. دا دې سره دا خبره وشو. نو change in entropy به کله positive او کله به negative امون explain کو. The entropy یا the change of entropy unit په څه شي joule per Kelvin. heat unit joule, temperature Kelvin, نو joule per Kelvin که دسی لیکي او که joule per Kelvin دسی لیکي. ما تاسو اوس یو مثال درکو. څومره چې یو سیستم ارګنایز دی په دې کې انرژي سٹور ده خو چې څومره دی ډیس ارګنایز کیږي انرژي مسله جوړي هغه ته پوښتنه کیږي. example مې یو د څه درکو burning of wood is an example of entropy in which heat energy ستزي spread چاته surrounding نو مسله جوړي from the sunzy concentrated form to dispersed form. less dispersed form تلل بیا ته په هغه شان ټرست مه کوه ته په هغه شان باروسه مه کوه. ستا کوم ملګري چې ستا سره دي په هغه باروسه کوه خو کوم چې ستا نه خواره شو بیا په هغه شان ټرست مه کوه. مطلب کم اولاد کم بچي چې ستا سره په کور کې دي ستا انډر دي د هغو باندې هغه شان باروسه کوه خو کوم چې ډسپرس شو یو په یو ځای کې بل په یو ملک بیا هغه شان ټرست ورست هغه ستا دغه نه بیا بهر ته لاړو نو باندې خبرې مقصد مسلې به جوړئ. ها دویم نمبر د چا خبره کوم melting of ice دا example دی د چا entropy change راځي به خامخا ولې د یو state نه بل state ته ځي نو غوږ کېدی molecule of ice ایچل کوي loss کوي their order کله چې د solid نه liquid ته راځي during so melting from more order to less order ته راځي ولې پکې یو molecule compact to energy پکې وه او چې تاسو څنګه دغه وکړو به disorder form ته راشي به disperse ته لاړ شي. ها د څه نه څه ته لاړو concentrated form to disperse form. دلته کې موږ زو یو پروسس به ایکسپلین کوو چې په نیچرل پروسس کې چې کیږي نو انټروپي د یونیورس سره څه چل کیږي لکه عام طور نیچرل پروسس دی ته وایي چې مختلف انجنونه کار کوي هیټ راځي کوي او سراونډینګ ته ځي نو ګورو چې نیچرل پروسس سٹارټ دی نو په یونیورس په انټروپي کې څه خبرې روانې دي ډسکس د هغې لپاره مخکې یو اگزامپل ایکسپلین کوو. دا ما واغسته هارد باډي او دا ما واغسته کولډ باډي. this is A, this is B. د ټمپریچر دی T1 د ټمپریچر دی T2 په مینس کې دا دی ترمل کانټیکټ دی به هیټ لاس کوي نو دی به هیټ څه کوي گین کوي کیونکې مې ځکه لیکلی څومره چې دی لاس کوي دومره به دی گین کوي. نو اوس ګورئ زه د A دپاره خبره کوم مونږ وایو د A دپاره که ته چینج ان انټراپي معلومې دا به نیګیټیو اخلو نیګیټیو ځکه اخلو دی هیټ څه کوي لاس کوي نو چې هیټ لاس کوي څه به راځي نیګیټیو ولې نیګیټیو هیټ لاس نیګیټیو مطلب انټراپي کمه دا بل به څه کوي ګین کوي به نو د لپاره چینج ان انټراپي پوزیټیو ولې د هیټ څه کو ګین کو څه معلومو نیټ چینج څومره راغی د دې دواړو په جمع اوس خبره کوو یو خو لاس وکړو بل خو ګین وکړو خو ګورو چې اوور آل څه چلو شو اوور آل یو کس وایي چې اوور آل خو به سره یو بل بیلنس کېدای شي داسې ونه شي ګورئ ورته change net change in entropy no change in entropy B minus change in entropy A final minus initial د دې لپاره فارموله شي Q divided by T2 کولو minus Q divided by T1 دا دواړه خو سیم دي اوس تاسو سره مخکې نه پته ده T2 به کم وي دا ټمپریچر به کم نه او دا ټمپریچر به سی وای نو دې کې بیا د میتھمیټکس لګ لوجیکس دي کیم خو سیم دی نو که ته په یو ځای کې 5 رالې په 2 ډیوایډ کې او بل ځای کې ته 5 رالې په 3 ډیوایډ کې لوجیک دا دی په کوم ځای کې چې نومینیټر سیم او ډینامینیټر وړوکی دا د انسر به غټ راشي
کوم ځای کې چې نیومینیټر اقه دی خو ډینامینیټر پسې لږ غټ کا، نو دا انسر به څه راشي؟ وړوکی به راشي. 5 مڼې په 2 کسانو، نو ډېر هر یو کس ته به ډېره حصه میلاو شي. 5 over 3 5 مڼې په 3 کسانو، د دغه مقابلې کې به لږه حصه میلاو شي کسانو ته. یو ریزلټ دلته کې دا شو، دی ګریټر شو که دی ګریټر شو؟ دا به ګریټر نه کیوں کیوں په دواړو کې څه دی؟ سیم دی. دا ټمپریچر کم نه دی، نو چې سیم نیومینیټر په کم ډیوایډ شي انسر به غټ را نه شي. دا قدی دا په غټ باندې ډیوایډ شو که نه؟ تاسو چې په غټ ډیوایډ کې چل به کېږي کم به راځي. نه پوهېږئ په خبره. 5 over 2 غټ انسر راکوي که 5 over 3؟ 5 over 2 غټ انسر راکوي. سیم نیومینیټر په خبره پوهېږئ. 6 divided by 2 6 divided by 3 دا 6 over 2 نه څه راځي؟ 3. مطلب پته مو دا ښه 3 او 6 over 3 2. 3 غټ دی که 2 غټ دی؟ 3 غټ دی. مطلب دا شو for same numerator divide by less greater answer, divide by large less answer. نو خبر زما دلته دا وه T2 T1 is greater than T2. اس شو کنه شو؟ T1 is greater than دا کومه باډي وه؟ دا کومه وه؟ کولډ. دا دی کنه T1 is greater ځکه خو هیټ فلو کېدو. نو خو چې ته ورته هغه خبر اپلای کړي نو دا انسر به غټ راشي او دا انسر به وړوکی. نو انسر ایز ا هول خبره څه وشوه؟ چینج ان انټراپي سره ووته پازیټیو. دیس ویری ویری امپورټنټ پوینټ. په دنیا کې چې څومره پروسس سٹارټ دي، هیټ انجن دی، هر څه دی، انرژي دا په کانسنټریټډ فارم کې هغه راځي خورېږي، ډسپرس فارم ته ځي. نو سیستم خو ځان ګورې سټیبل کوي. که ته لږ وګورې ده خو ځان سټیبل کو، ولې هیټ یې د ځانه څه کو؟ لاس کو، خپله انټراپي څه کړه؟ کمه کړه. خو د ده څه شوه؟ خو د ده چې څومره کمه شوې ده په هغې مقدار د مطلب د دغه ته ډېره سیوا شوې ده. نو اوورآل ریزلټ دا راووت. ولې؟ په دې یو کې هم څه مسله روانه ده، په بل کې هم. او یاد ساتئ کوم ځای کې چې ته یو شي چیړې، د چیړېدو سره ګورې هغه مسله جوړوي، هغه ډسپرس آرډر ته ځي. د دې اگزامپل نه مطلب دا راووتو که ته وایې یو کمیږي بل سیوا کېږي، دا خبره ستا ټیک ده، خو اوورآل که ته افیکټ ګورې یو چې څومره کمی نو د هغې بل د هغې نه زیاته سیوا کېږي. نو اوورآل که ته په جمع د دواړو خبره وکړي، د سیسټم او د سراونډینګ خبره کوم. سیسټم خو ځان کول کوي، سیسټم خو زه لاس کوم، سراونډینګ وایي او ما پسې راځي، خو په څومره مقدار چې د ځان سټیبل کړی دی د هغه نه سیوا سراونډینګ انسټیبل شوی دی. اټ مینز دیټ ایز ا هول چینج پازیټیو راغی. چینج څه راغی؟ د دې نه مطلب دا راوشو چې څومره هم نیچرل پروسس کېږي په یونیورس کې، ایز ا ریزلټ به ایز ا هول انټراپي کمیږي نه، انټراپي به څه کېږي؟ سیوا کېږي. او ځکه ما تاسو ته وویل که نه چې ایز ا هول چینج اف انټراپي به پازیټیو. نو خبره دی دلته کې دا کې باري نیچرل پروسس entropy of all natural process where heat د چا نه فلو کېږي؟ د چاته؟ نو اوورآل به انټراپي څه کېږي؟ انکریز. تھرډ لا آف thermodynamics یا تاسو عام طور سیکنډ لا هم ویلی شي، د سیکنډ لا به یې کوو. د سیکنډ لا آف thermodynamics مطلب دا شو تاسو ویلی او کیلون سټیټمنټ یاد دی درته؟ هیټ پر چا نه چاته ځي؟ کولډ ته. څه نه څه به ورکړي خو باقي به سراونډینګ ته فلو کېږي. وا مسله جوړه کوي. نو موږ به داسې وایو if a system undergoes a natural process then entropy of the system plus entropy of the environment په جمع as a whole به صحیح will increase. دغه مې ته خیر هسې اګزامپل لیکلی دي. که په داسې قسمه کې انرژي ستا سره پرته وي، سیسټم داسې پروت وي چې کمپوز دي، نو څه نوم وایي؟ less random, less disorder, less entropy. که دې فارم ته ځي نو بیا more random, more disorder, more entropy. مخکې ځو. ما تاسو ته ویلو چې دا ټاپک خو په کتاب کې یو ټاپک دی، خو ما ټاپک وایسته ویوړو د مختلف لاجکس جدا جدا کلیر شي. د ده لپاره یو خبره ده entropy and arrow of time. arrow of time
ایرو خو تاسو پیژنئ دسی نو څه مطلب دلته کې د کانسپټ دا دی څنګه چې ټایم الریډي روان دی په مخه کنټینیوسلی روان دی د یو سمپل مطلب واخلئ څنګه چې په یونیورس کې ټایم روان دی په مخه اوس تاسو یو خبره وکړه څومره چې نیچرل پروسس کیږي انټراپي څه کوي سیوا کوي نو چې څومره ټایم مخې ته روان دی واپس کېدلی نشته نو دغه شان انټراپي اف د یونیورس always increases never backward نو واپس څنګه چې د ټایم واپس کېدل نشته دسی د انټراپي ته وی هغه چینج راځي دی به واپس چې کم بشي نه دسی نشته په نیچر کې څنګه چې ټایم always forward going change in entropy always forward going دا خو مخه انټراپي سیوا هیڅ کمیدل پکې نشته اکثر مونږه ټایم چې دی کنه په بعضی موقعو کې ټایم د چینج اف انټراپي نم ډیفاین کولای شو په بعضی موقعو کې ځکه چې څنګه چینج ان انټراپي روان دی لکه شان ټایم وسره روان دی بای کمپیریزن نو موږ یو خبره کوو انټراپي انکریزز ان ون ډایرکشن په مخ روان دی یو سکیدل نشته میکینګ سرټ هو د پوجا بعضی پروسesونه کم څه ته تللی دي irreversible تاسو ویلو کنه چې تا د هیټ نه د هارت نه باډي هیټ د هارت باډي نه هیټ واغستو ورک ته لوکو خو چا ته لړ کول تا او ستا داخل چې زبې د کول نه بیا راولم د انوایرمنټ نه دې سې نشي کېدی ابس کار دغه سره میکس شو واپس راغستل نشته نو چې واپس راغستل نشته دا ریورسیبل شو که ایرریورسیبل څنګه چې موږ یو ایګ راغستو تا هیټ اپ کو هغه وخټ کېدو ستا دا خیال چې زه واپس هغه ته وزم نه دسی مطلب ډیر پروسس دسی دی ګوره چې هغه کې ستا دا ایرریورسیبل یا واپس نه راځي نو هغه چې کم ډیس آرډر نس راوسته ته واپس نشي واپس خپل ځای راوسته نو موږ یو خبره کوو کنه هیټ فلو موږ د چانه به هیټ زی های ټمپریچر ریزروایر نه چاته به زی ها او ان لو ټمپریچر ریزروایر هیټ ناٹ بی او تاسو ته ما ویلو هغه ته بیا ګورې نشي اوس کولای هغه لیس یوزفل فارم ته لاړ خبره ختم شو مخکې ما تاسو ته ویلو کنه اکثر ها موږ دې سیم وایو د چانه فرام چینج اف entropy we can predict time and future events لکه تاسو په دومره ټایم کاله پس پسې چلی نو ساينټیست دی چینج اف انټراپي ته ګور چې دا څه خامخا به چینجز راځي ډیس آرډرنس روان دی ما تا چې نن په فروری میاشت کې داسې ناست وو داسې وخت هم په دې سوات کې وو چې د فروری په دې میاشت کې ورته داسې دا کېناستل امپاسبل وو مثال دې ته خیر هغه ته بیا ګلوبل وارمینګ یا هر څه نن تاسو ورکوي مطلب چینج اف انټراپي روان دی او نو ساينټیست دې نه د فیوچر ایونټس هم کوي چې داسې کاله پس پسې چلی سیزن به څنګه موسمونه به سب څنګه بیهیو کوي ایټسټرا نو ځکه موږ وایو کنه from change of entropy we can predict so time and future events سبا کیږي د انټراپي او لاجیک ته انټراپي and energy د انټراپي په وجه د انرژي څخه قصې روان دي نو موږ وایو کم پروسس دي irreversible کوم چې دا دی ګوره irreversible process نو change in entropy always greater than zero the greater than zero مطلب دا دی چې څنګه چې چینج ان انټراپي نشته خامخ د زیرو نه به سیوای د زیرو نه سیوا څه مطلب دی سیوا کیږي به د کمیدو څه خبره پکې نشته نو عام طور چې موږ سره کم پروسس دي irreversible ولی هیټ فلو کیږي د هارت نه کولډ او واپس نشته ګوره نو کم پروسس شو irreversible نو change in entropy always positive mean greater than zero که کم پروسس وشي ریورسیبل کچرته سو کوئی شتا نو بیا ته ویل شي چې چینج ان انټراپي از ایکوال ټو 0 دا په کوم ځکه کېږي او کسوي دا کم پروسس مونږ ویلو خو ایډیابیټیک هم تقریبا آیډیل کیس چې نه به هیټ ان کیږي او نه به هیټ او تا تمای چې پوسیبل شو نو اله چې دې والز جوړ کی چې بارته نه پریږي نو دی وای پر ایډیابیټیک پروسس ته ویل شي چینج ان انټراپي سره 0 او انټراپي اف د سیستم ریمین کانستانت کمیدل خو ساړو شته نه کمیدل خو نشته البته په ځای به ولاړ او یا به سیوا کیږي نو ها یو بل هم دی کارنو انجن موږ وایو کارنو انجن آیډیل انجن دی آیډیل هایپوتیټیکل آیډیل دا غي د لپاره هم چینج ان انټراپي تقریبا 0 ده دا کې د لپاره نور هر پروسس چې کیږي نو دا به ګریټر دین 0
degradation of energy. بار بار ما یو خبر ایکسپلین کړ. degradation mean unavailability. یو شیش ته خو ته یوز کولی نشي. لکه ما ته په کور کې ګاډی ولاړ دی او خلک وایي دا ستا ګاډی دی یا زمونږ ګاډی دی، خو چابیان یې ماله څوک نه راکوي، چابي زما سره نه وي، نو شته انرژي. ګور ګاډی شته، ګوره ورته ځان له. ګاډی څه مقصد دپاره وي؟ خلک پکې ګرځي، نو ګرځي او پکې نو ګوره ورته خوشحالېږه ورته دغسې کې. مثال خو ګرځېدل پکې ستا نشتي. نو زه ورته وایم چې ګاډی شته خو ما ته ان اویلیبل دی. دې ته ویلی کېږي ډیګریډیشن. یو شي شته خو ته یوز کولی نشي. نو بار بار موږ خبره وکړه چې په انټراپي کې دا مسله روانه ده چې پروسس به کېږي، هیټ به ځي سراونډینګ ته، سینک ته، خو هغه ته بیا یوز کولی نشي. نو شته په یو ځای کې خو یوزیبل نه دی، واپس تا ته یوزیبل نه دی. دې ته وایي ډیګریډیشن آف انرژي. څه مطلب شو؟ less availability of energy for doing useful work. کم کار چې هغه ته نشي کولی. زه تاسو له مثال درکم. ویکلز شو، ویکلز انجن دی، برنینګ څه برن کوي؟ فیول. دا کنسنټریټډ فارم او په انرژي پکې سټور وه. produce some work but rest of heat released to atmosphere which is not available for doing work. Last, heat death of the universe. The heat death of the universe مطلب دی چې داسې ورځ راتلونکې ده چې په یونیورس کې به هیټ ختم شي. What is heat? Heat is a form of energy which flow from hot body to cold body due to temperature difference. نو کته وی چې دا قصه دې روانه ده، ولی چې انټراپي خو ته په مخه چین سیوا کیږي، نو چې هغه سیوا کیږي نو تا ته ټمپریچر ډیفرنس رو کمی. نو مطلب د دې نه دا مطلب هم راوځي چې دا یونیورس جوړ شوی دا فار ایور نه دی. دا چې چا جوړ کړی په دې کې داسې فیکټرز اټومیټیکلی جوړ شي چې دا به اینډینګ پوینټ ته ځي. د دغه فیکټرز داسې دي چې دا فار ایور پاسبل دي نه. که یو کس وایي چې یونیورس به فار ایور وي، سوال نه پیدا کېږي. دا ایز ا مسلم ته نه یم تا ته، زه تا ته ایز ا ساینس پوینټ اف ویو خبره کوم. ساینس پوینټ اف ویو چا تا ته وایي چې څنګه ولې په دې یونیورس کې چې تاسو دا خبرې کوئ، دا ساینټسټ وایي دا خبرې، نو داسې خو ته دا ان اویلیبلیټي روانه ده او رو ټمپریچر ډیفرنس کمیږي. ستاسو په خیال کې یو سټیج داسې گین شي چې هاټ باډي او د کولډ باډي ټمپریچر سیم شو، نو تاسو وی چې هیټ انجن ولې کار کوي؟ د چا نه چاته فلو کیږي؟ هاټ چې فلو نه کوي هیټ، نو ورک د کم ځای ته کوي. د دې مطلب ټول سیستم په ځای باندې ودرېد، ختم. او د سیستم د ودرېدو مطلب دی چې په یونیورس په ځای ختمېدلې اخري خبره شوه. نو دی هلته وایي که نه heat death of the state of universe where entropy become maximum and no temperature difference is there to perform work. امونږ یو فارموله ویلو د efficiency لپاره 1 minus T2 divided by T1. A stage will reach when T2 become equal to T1. نو efficiency 1 minus دتم T وای دتم T وای یو شان شو. T divided by T1. 1 minus 1 0. Efficiency becomes 0. Or efficiency becomes 0 matlab no heat flow, efficiency 0 या 0%, and this is called heat death of the universe. The ثابت universe نه بل چا خاتمه وشي the heat، او چې the heat خاتمه وشي نو heat is a form of energy which flow from hot body to. اکثر تبلیغ والا په دې باره کې دې خبره کوي، تبلیغ نو عام ته وایي داسې ورځ راتلونکې ده چې ځمکه به د تانبې شي او های ټمپریچر ته به ورسي، او داسې خبرې شته که نشته؟ نو هغه د هغو خپل سینس کوي. نور ایز ا ساینس چې ته وې نو ته به خبرې دې سټیج ته راوړې، ته به هره خبره ساینس پوینټ اف ویو سره هغو ته ایکسپلین کړې. نو مطلب داسې ورځ راتلونکې ده چې د ثابت یونیورس نه به د هیټ خاتمه کېږي ډیو ټو های انټراپي یا چینج ان انټراپي بیکم میکسیمم.